آیا تاسو د غاښ د درد نه پریشان یې؟ ستاسو په غاښ درد راځي او ستاسو د غاښ نه تاسو ته تکلیف دی، نو انشاءالله دغه درد به هم ختم شي، ستاسو د غاښ د تکلیف دا به ختم شي. خو مهرباني به دا کوئ چې ویډیو به خپلو ټولو ملګرو سره شیر کوئ. چې کله دا ویډیو تاسو شیر کوئ نو دا عمل دا به چې کوم دی دا پوخ شي او تاسو ته به د دې اجازت میلاو شي. نو مهرباني وکئ تاسو به دا ویډیو شیر کوئ. که په غاښ هم دړي نو د غاښ درد به هم انشاءالله فوري ختمیږي. دا ډیر مجرب عمل دی او ډیر زبردست عمل دی. که د چا په غاښ دړي، که ښځه یي، که سړی یي، که مسافر یي، هر سړی ځان له کولی شي چې یاره د خپل د غاښ درد دا مکمل ختم کی انشاءالله تعالی. چې دا دم وکي د دې نه پس به د ده په غاښ چرته هم درد نه راځي. غاښونه به مضبوطي، غاښونه باندې به درد نه راځي. د غاښ د درد نه چې دی پریشانه دی دا پریشانی به انشاءالله تعالی ختموي. نو دا ویډیو تاسو وګورئ او د خپلو ملګرو سره ضرور شریکه کوئ. ځکه که یو مسلمان ورور ته د غاښ تکلیف وي او د ده په غاښ درد وي، د غاښ د درد نه پریشانه وي، نو انشاءالله تعالی دعا به کوي او ما او تا به په دغه دعا کې شریک یو چې یاره یو مسلمان دا ویډیو شیر کړې وه، یو مسلمان دا ویډیو کړې وه، خدایا دې له د دنیا او د آخرت خوشحالیانې ورکړي. نو یو ورور یو خور هغه به موږ تاسو ته دعاګانې کوي. او که زموږ ستاسو په غاښ درد دي انشاءالله تعالی د غاښ درد هم رب العالمین فوري ختموي انشاءالله تعالی. چې د کوم انسان په غاښ باندې درد راغی، اسانه وظیفه در کوم، طریقې درته هم ښیم، خو شرط به دا وي چې زما نوم نه د الله نوم به په کمنټس کې یو پیره ولیکئ، ټیک ده؟ او دویم دا چې دا هر مسلمان ته به ورسوئ، که نه رسوئ د دې اجازت به نه وي. ډیره مجربه تجربه شده په ګارنټۍ سره وظیفه در کوم. د چا په غاښ درد راغی مطلق د اوسپنې شی به راواخلئ، که دا ناخن کاټ دی، که دا چاقو دی، که دا چاړه ده، که دا کینچي ده، دا به راواخلئ. او په کم غاښ درد وي نو په دې باندې به لاول د یو پیر درې پیرې مخکې درود شریف، درې پیرې بعد کې درود شریف، او بیا دا آیات په منځ کې انه علی رجعه لقادر په عما پاره کې سورة طارق کې دا آیات دی انه علی رجعه لقادر. 11 پیرې به ووي او په دې به ورشف کې، او بیا چې په کم غاښ درد دی هغه درې پیرې داسې ووي. هغه ملګرو ته زما اجازت شو چې څوک یو پیره په کمنټس کې د الله نوم ولیکي او یو پیره شیر کړي، چې نه کوي هغوی ته به زما اجازت نه وي. جزاک الله خیره. د عطرو ضرورت یې چېرې زه داسې عطر ولګومه چې خلک مانه پوښتنه وکړي چېرې دا عطر د کوم ځای اخیستی و، دا عطر چېرته و ستاسو. انشاءالله تاسو ته به اوریجنل عطر میلاویږي. نو که چاته هم اوریجنل عطر پکار وي، اوریجنل عطر دی لګول غواړي چې یاره په یو مجلس کې، په یو محفل کې، په یو ځای کې دا کینی او هغه ځای ښایسته ښکاري. وره کله کله سړی داسې عطر ولګوي لکه زه بله ورځ ګاډي کې تلمه یو کس عطر ولګول انتهایي ماته ډېر سخت ټیاس ورساو، تکلیف یې راته ورساو. ما ته بیا پوښتنه وکړه چې تاسو دا عطر چېرته وویل چې دا ما یو ځای کې اخیستی و. نو ما ورته بیا د عطرونو نومونه ولیکل، ما چې ځان ته دا عطر واخله. نو هغه چې هغه عطر وکړه ویل دا خو لږ ګران دي. نو ما ورته ویل چې ګوره ته د 500 د 100 د 200 والا عطر استعمالي خامخا به خلکو ته تکلیف وي. دا خو عطر نه دي، دا خو زهر دي. تاسو ته به اصلي عطر میلاویږي، صحیح عطر به تاسو ته میلاویږي انشاءالله تعالی. چې تاسو ته عطر میلاو شي تاسو به مطمئن یې او بیا به ټول عمر همدغه عطر استعمالوئ. السلام علیکم ورحمت الله.